سلامونه درنو لیدونکو د افغانستان د نوي حکومت پر اتلو سره هڅه داس کیږي چې هندستان او چین سره اقتصادي راکړه ورکړه پراخه کړي او دواړه هیوادونه هم لیواله دي په افغانستان کې پانګونه وکړي. د افغانستان نور گاونډیو ته هم د افغانستان دروازې خلاصې بلل شوې دي، خو په تیرو څو کلونو کې هم لیدل شوې چې هندستان او چین په افغانستان کې لویو پانګونو ته زړه ښه کړی ده او پیل کړي هم دي. چینایانو په دینک د میسو په کان کې او دارنګ د عامو حوزې د نفتو په برخه کې پانګونې پیل کړي دي، او هندیانو د حاجیګک په ستر کان کې له یو بل کاناډایي شرکت سره یو ځای داوطلبي ګټلې ده دا د کان، او فکر کېږي چې په راتلونکو کلونو کې به دغلته په میلیاردونو ډالره پانګونه وکړي. هندوستان سره په تیرو څو کلونو کې ډېره هڅه وسوله چې اقتصادي راکړې ورکړې پراخې کړي سره، خو پاکستان په دې برخه کې یو خنډ د هند او پاکستان په خپلو کې دوه رقیب هیوادونه دي او تجارتي اړیکې په خپلو کې سره لري، خو افغانستان ته یو طرفه اجازه ورکوي. د افغانستان مالونو باندې هم څه ناڅه بندیز شته، خو هندوستان ته اجازه ورکول کېږي چې لاړ شي، خو د هند په توکو باندې بندیز لګولې پاکستان او نه پرېږدي چې د پاکستان د خاورې د لارې افغانستان ته داخل کړي. په دې برخه کې هندوستان څو کاله مخکې د ایران سره ځینې تړونونه لاسلیک کړي او افغانستان ورته لیواله و چې د ایران د خاورې لارې د هند سمندر دارنګ د ایران د خاورې د چابهار بندر هم په همدې خاطر جوړ کړ سره افغانستان هم پانګونه پکې کړې ده او هندیانو ډېر پانګونه پکې کړې، او غوښتل چې د حاجیګک په کان کې کومه پانګونه کیږي له دې جنه د اورګاډي او پټلۍ د ایران تر پولې پورې وغځوي هندیان. دې ته هم افغانستان هرکلی کړی ده، خو څومره کېدلی شي له هند سره نورې اقتصادي راکړې ورکړې پراخې سي دې به د نن په خبرونه کې بحث کوو. بهانه هم دا ده چې هندوستان او افغانستان په کابل کې یو نندارتون مشترک سره پرانیستلی ده، او دا اوس پرانیستی ده. دې کې هم افغان پانګوالو متشبسینو او صنعتکارانو خپل توکي نندارې ته ایښي دي، او هم هندیانو د افغانستان لخوا هم دغه تازه وچې میوې او څو قلمه محدود نور صنعتي توکي دي. خو داسې فکر کېږي چې د نوي حکومت ټینګار زیات په افغانستان کې په کورنیو تولیداتو باندې ده او په صنعت باندې ده، او دې برخې ته فکر داسې کېږي چې کېدای شي پام تر دې وروسته زیات شي او د افغانستان تولیدات نور هیوادونو ته هم زیات شي. نن په خبرونو کې په همدغو موضوعاتو بحث کوو. دوه میلمانه دي را سره، د صنعتکارانو د ټولنې مرستیال جبار صافی صاحب، او بل میلمه را سره د پانګې اچونې څخه د ملاتړ ادارې یو غړی او مشر سلاکار مسیح الله فخری صاحب. خپلو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. صافی صاحب، دغه اغنې کې شروع کې سړی بهانه ورته وکړي د افغانستان او د هندوستان اړیکې که سړی اقتصادي څېړي، دغه نندارتون سي پرانیستل شوی ده، په کومه کچه باندې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې موږ تاسو نندارتون ته وګورو چې د اتاق تجارت د افغانستان او د فدراسیون د هندستان د دوی دواړو د هندستان د سفارت په همکارۍ باندې د کابل یعنی کانټینینټل په هوټل کې په هغه ځای کې تقریبا 50 غرفې چې 50 کسان غوښتل چې خپل هغه تولیدات چې په هغه کې په هره برخه کې او ټکنالوژي کې او په نورو ډیرو برخو کې چې هغه راشي په دغه ځای کې خپل هغه تولید خلکو ته د افغانستان خلکو ته وښي. تقریبا 50 غرفې د هغه ځای نه راغلي، یو څه په کې افغانان دي چې ټول تقریبا 50 غرفې شولې په خپل هغه تولیدات نمایشګات او د خلکو د افغانانو لپاره خوځلی ده. د نوي حکومت در اتک سره یو خدای دې چې زمونږ حکومت اولیت د اقتصادي اقتصاد ته ورکړي چې مونږ به د اقتصاد نه شروع کوو، نور سیاستونه په ډیر لس کلونو کې یو څه کار شوی خو دومره مثبت رول نه لرو. نو دغه نمایشګاګانې جوړول او د په خوا کې د افغانانو او د هندوانو د هندستان د حکومت یا د تجارانو په منځ کې یو روابط او یو لینو دین او د غوی د تولیدات نه لیدنه، او دوی ته په افغانستان کې او په نږدې ورځو کې چې په هندستان کې کوم نمایشګاه چې په د افغانستان تولیدات بزي چې هغه انټرنیشنل د پاغیزه کې به دوی لپاره غورپی ورکول کیږي، نو دا یو ډیره ښه همکاري ده او د افغانستان د اقتصاد او د روابطو په خاطر باندې ډیر یو مثبت حرکت دی. او د نوي حکومت هم یو څه لاسته راوړنه ده. د چین سفر نه وروسته اولین نمایشګاه چې ده یا د نوي حکومت د وروسته اولین نمایشګاه د هندستان ده، او د افغانانو پکس هندوان هندستاني دواړه په دې کې غورپی لري. معمولا ما زینو شانت اشاره وکړل چې وړاندې کې افغانان وخی و چې تازه میوي دي، نور څه شي دي؟ تازه میوي دي په دې کې د سټیل فابریکې په هغه او د هر نمائندګۍ نه باز برخونه چې په جوسو پاغه کې صنایع دستي ده، پاغه کې زعفران دي، څو برخې چې مونږ په دې نمایشګاه کې ولیدل د افغانانو هغه تولیدات چې هغه مهم یعنی مونږ کولای شو چې په وارداتو کې هم یو ښه رول ولرو او په صادراتو کې هم رول ولرو. مثال زعفران دي، باید خلکو ته وښیو چې هم د هندستان خلک یا نور خلک راځي دا ګوري
دوی دغه د افغانستان زعفران چې موږ په صادراتو کې خر رول لري دا وګوري د نزدینه مننه فخری صاحب. دی یو اخیر چند سال پیش نمایشګا بسیار زیات بو از آلمان گرفته او تا جاپان یې می سختید خصوصا اداره ایسا دی یو اخیر کم نشود. عرض سلام دارم خدمت شما و خدمت آقای صافی و خدمت تمامی بینندگان تلویزیونی و زین کابل نیوز و در ادامه درود میفرستم بر روان پاک شهدای راه حق و ابا عبدالله الحسین سالار شهیدان کربلای معلا. روابط کلی اقتصادی افغانستان در یک دهه اخیر بیشتر متمرکز بوده به حوزه آسیا و این هم بیشتر ناشی می شده از سطح همکاری هایی که از طرف بخش های خصوصی کشورها به نمایش گذاشته شده و سطح علاقمندی که عملا از طرف جوانب خصوصی در بین این کشورها ابراز شده. اما در پیوند به سوال شما مشخصتر اگر صحبت کنم، میزان برگزاری نمایشگاه ها اگر ما در 13 سال اخیر بیایم مقایسه کنیم و رویش بحث کنیم، میتونیم بگوییم که تغییرات کلان نیامده به مو مقیاسی که نمایشگاه ها در 5 سال اخیر حداقل برگزار شده حالا هم برگزار میشه. سالانه چند نمایشگاه میباشه معمولا؟ خب یک نمایشگاهی که اختصاصی هست از طرف خود اداره حمایت سرمایه‌گذاری افغانستان یک نمایشگاه هست. نمایشگاه سالانه هست که معمولا در آغاز بهار هر سال برگزار میشه. نمایشگاه صنایع ملی افغانستان همواره به همکاری اتحادیه سرتاسری صنعتکاران افغانستان برگزار میشه و امسال هم قرار هست پس از ابراز علاقمندی رئیس جمهوری افغانستان آقای غنی باز هم ما شاهد برگزاری این نمایشگاه طی یک ماه آینده باشیم. یعنی تنها موردی که فعلا معطل هست و همه چیز منتظر همون مورد هست بحث تاییدی حضور رئیس جمهور در نمایشگاه سرتاسری صنایع ملی افغانستان هست. دیگر افغانستان تمامی تدارکات بابت این مسئله اختیار شده. ولی در دبی مثلا شما نمایشگاه سابق می داشتین، در آلمان خصوصا می قالین افغانستان زیاد به نمایش گذاشته میشه، در هندوستان چندین بارو او در کنترل شما نیست یا از طرف حکومت افغانستان نیست؟ نهادی که باید نمایشگاه ها را برگزار کنه تنها اداره حمایت سرمایه‌گذاری افغانستان نیست. ما امروز از طرف وزارت تجارت و صنایع افغانستان مشخصا ریاست عمومی توسعه بخش خصوصی و رقابت هستیم. یعنی بیشتر نمایشگاه هایی که مطرح میشه در مسائل فراتر از افغانستان از طرف وزارت تجارت و صنایع افغانستان به همکاری اداره حمایت سرمایه‌گذاری افغانستان و اتاق تجارت و صنایع افغانستان برگزار میشه. این نمایشگاه ها حالا هم ادامه داره. شما چندی پیش شاهد بودین که باز هم قالین افغانستان در یکی از همین نمایشگاه ها جایگاه اول را از آن خود کرد. اما به صورت خلاصه باز هم میخواییم برشان بیان کنیم که مسئولیت برگزاری تمام نمایشگاه هایی که برگزار میشه محدود به اداره حمایت سرمایه گذاری افغانستان نیست. سید تشکر صافی صاحب بیت درلودل دی بدیتی رو پینزو کلو کیسی است فخری صاحب ته اشاره وکړه د افغانستان واردات زیات کړي، صادرات زیات کړي، تولیدات سره د ستاسو د صنعت په برخه کې مرسته کړي د نمایشګاو. زه فکر کوم چې په افغانستان کې چې کړه نمایشګا دایریږي یوازې زمونږ په ګټنه دي، ځکه هر مملکت خپل تولیدات دلته راوړي خلکو ته خیل چې موږ دغه تولیدات لرو هغه د ملک په ګټه باندې، ځکه د پاکستان څومره نمایشګاوي مونگ دیر زیاده ده پای فابریکی لرو، مگر آقوی با اکثر ده پاکستان دیر کمپانیو چه آقوی خپل پیپون را اولو در تی خلکو تا خود دلو ده آقوی خلکو تا بای کنترکونه هم اکرال، یعنی ده آقوی پا گرده تمامی شد. ده هم ده اوامل دی چه هر مملکت غواری چه پی مملکت که نمایشگاه دایره کی ولری نو آقا باید ده خپل و تولیدات و خلکو سر قرارداتونه یا خپل تولیدات خلکو تا خود ده عمل پا گرده دی، نه ده افغانستان پا گرده. زکه وی څومره څوک ډیر تولید لري غوړ ډیر ګټم عام دسته. خو په دغه نمایشګاو کې چې مونږ څومره په دې ديار لاس کلو کې ولیدل، یعنی تقریبا د 2 او د 3 کال پورې چې په کابل ننداري کې کله نمایشګا دایره ده، هغه به دا سوچ پاغي کې په صلاح او په 200 300 400 کمپنۍ د افغانستان اشتراک کوم. دا غنه ورسه کله چې د لوی جرګې خیمه ته راغله، لا پاغه ځکه په سل یو نیم سل افغانانو دا تقریبا د اتیاو پورې دا اوس تیر نمایشګا کې مونږ نوې کسان لرل چې په دغه برخه کې نمایشګاو
که برخوالی ولی منظم سیستم دی لپاره نه مونږ په خپل وزغه پښنهادونو باندې ټول افغانستان مونږ کار کوي جلال آباد کې هم کانفرنس او په هرات کې هم کانفرنس زمونږ غوښتنه په څو برخه کې د مشګاو په اداره کې یو زمونږ باید په کال کې دوه مشګاګانې مونږ ملي او بین المللي مشترک ولرو ځکه څوک چې د هندستان راځي یا د ترکیه نه راځي یا د پاکستان یا د جرمني نه چین هر ځای نه چې راځي باید یو مشترک نمایشګا ولري په دې کې باید زمونږ داخلي تولیدات هم ویخي ځکه عام د خلکو لپاره علاقه مندي وسی ځکه ټول نمایشګا باید په یو ورځ کې وګوري که تاسو وګورئ کانټیننټل کې یا 50 یا 40 غرفي خري دومره تاسو لا شو وګرځي هغه څومره مصرف کړی دراغلي خو دومره لیدون کې نه لري په دې خاطر چې د امنیتي لحاظ نه دلته خاص یو هوټل کې رسمي ځای غونډې او بل دا چې د خلکو لپاره سیستم نشته چې چا سره موټر نه سپیدا ډیر کم خلک راځي ورته چا سره سهولت نه وي وخت ونه لري په یو کونج کې نو په دې لحاظ سره زمونږ نوې حکومت ته غوښتنې اول دادي اوس دا تېر هفته کې په هرات کې هم په دې باندې مونږ فیصله وکړه چې مونږ باید دوه نمایشګاګانې په یو کال کې ملي او بین المللي مشترک ولرو څلور یا پنځه نمایشګاګانې په داخل د افغانستان کې چې مثال په مزار شریف کې مونږ لرو د نوروز ورځ ټول خلک اکثره د افغانان د ټولو ولایتونو ناراضي په غیزه کې باید مونږ یو ښه نمایشګا ولرو یو نمایشګا د هغه له څو میاشتو وروسته په کابل کې باید ولرو هرات کې د دهقان ورځ ده په هغه ورځ باندې باید مکمل هم د تاسو ډیروالې غوښتنه کوي نو ګټه لري بالکل په جلال آباد کې مونږ د نارنج ورځ لرو چې کله د نارنج ګل ورځ ده چې هلته ټول افغانستان شاعران راځي او دغه په دغه ورځ کې کله نمایشګا وي دا به نور هم د ټول افغانستان نه به خلک راځي او په هغه ځای کې به اشتراک کوي صنعتکاران او هم به د چکر دپاره راځي نمایشګا به یې کانفرنس به یې په دې برخو باندې کندهار کې ولرو نو دغسې په ده باندې هم زمونږ پیشنهادونه چې رئیس جمهور سره وکړو رازو نو اوس که سړی دا وایي که نه چې تاسو وړاندې اشاره درکړل چې موږ ډېره ګټه نه ترې کوو هغه بهرني هېوادونه چې دلته خپل توکي راوړي هغوی ډېره ګټه کوي همداسې ده ولې بیرې ډېروالې غوښتنه کوي ډېروالو غوښتنه یې نه کوو په دې ځکه تاسو ډېر دي جوړې شي هم جلال آباد کې هم هرات کې هغه داخلي داخلي نه زموږ داخلي د داخلي تولیداتو داخلي لیدونکو داخلي لیدونکو دا په پنځو مر زونونو کې باید غټې نمایشګاګانې جوړې شي په هغه کې باید څلور سوه پنځه سوه کمپنی اوس هره نمایشګاه موږ په جلال آباد کې د ایسا همکارۍ باندې جوړو کله چې په هغه ځای کې جوړېږي یا سل غرپو ته ټول خلک موږ نه د هرات خفه کېږي مزار خفه کېږي جلال آباد د هرات د کندهار خفه کېږي دغه ټول خفه کېږي خپله د جلال آباد کمپنۍ ته ځای پکې نه اوسي نو په دې باندې مشخص باید کار وشي چې څومره اوس په جلال آباد کې باغونه شته د هغې امنیت دا د پولیس کار دی دا د مسؤلینو کار دی چې د امنیت یې ونیسي یو ځای ورکړي په هغه ځای کې منظم چې څومره خلک غواړي باید خپل تولیدات نمایش ته کښېږدي باید هغې ته غرپه ورکړل شي سوداګرو سره کېدی شي ډېر امنیتي مشکل هم ډېر ورته نه وي که څنګه مخالفینو لخوا مثال که نمایشګاه جوړوي چېرته په کوم مناسب ځای کې دومره ډېر امنیت به هم نه غواړي زه تاته یو خبره وکړم په دې دیارلس کلو کې ډېرې خبرې شوې ډېر مازلي راغلي خو لا تر اوسه په دې نامه باندې چې د تجار کانټینر باید وسوځي دا کار نه دی شوی په صنعتي پارک کې چې ودرېږه موږ دا فابریکه دا سرمایه د مان نه ویسو دا کار نه دی شوی ځکه مخکې هم دغه پنځه کاله خو دغه طالبانو په دغه ځای کې وخت تېر کړو په پارکۍ صنعتي کې د طالبانو په وخت کې برق راغی کله چې تحولات راتله په پارکۍ صنعتي کې 200-250 فابریکې په ټول کابل کې فعالیت لرو تولید لرو نو زه داسې فکر کوم چې دومره د دې خبرې ته به فکر نیولی شته مشکلاتو سره بیا هم مخ کېږي چې بعضې مسایلې مانه فخري صاحب شما نتیجه چې تو گرفتیم اداره ایسا ځي نمایشګاه فایده زیات است نقص زیات است زیات شو باید یا کم شو مثلا صفحه صاحب شان پیشنهاد کرده تجاره افغانستان که از تولیدات داخلی نمایشگاهش باید زیادتر شود قبل از اینکه من مشخصا روی مفاد و ضرر برگزاری نمایشگاه ها در افغانستان صحبت کنم میخوایم به چند نکته اشاره کنم بحثی را که آقای صافی مطرح کردن پیرامون محدودیت غرفه ها و محدودیت جای برای ایجاد غرفه ها در نمایشگاه ها با این مسئله من موافق هستم واقعا یکی از مشکلات جدی در جریان نمایشگاه ها در 13 سال گذشته در افغانستان بوده و برگزاری نمایشگاه ها در هتل ها هم به یک نحو محدودیت هست و به صورت ساده برای مردم عام قابل دسترس نیست و قابلیتی را نداره که به همین راحتی برن از نمایشگاه دیدن کنن. به خاطر همین مسئله هست که اداره حمایت سرمایه‌گذاری افغانستان یکی از برنامه های جدیش ایجاد یک نمایشگاه دائمی در پارک صنعتی پلوچرخی و بقیه پارک های صنعتی در سر تا سر افغانستان هست. یعنی در طرح جامع و یا هم ماستر پلان هر پارک صنعتی که از این به بعد قرار است در افغانستان تأسیس شود یک نمایشگاه دائمی در پهلوی حتمی هست. در پارک صنعتی پلوچرخی این مسئله از قبل هرچند در نظر گرفته شده اما
بنابر یک سری مشکلات فعلا در یک وضعیت خوب بسر نمیبرن، اما با واسه آن هم در فهرست برنامه های اداره مای سرمایه‌گذاری افغانستان هست تا در آن قسمت هم یک نمایشگاه دائمی صنایع ملی افغانستان برگزار شود. این بحث فایده زیاد است، چی نتیجه گرفت؟ بحث مفاد و ضرر نمایشگاه ها، اگر ما بخوایم در یک جمله خلاصه کنم، تجارت به نفع هم است. اگر ما بگوییم که در تجارت یک جانب ضرر میکنه و یک جانب مفاد میکنه، زیاد منصفانه نیست. ولی هم امکانات زیاد دارم، این حرف، ای حرف بسیار علمی نیست. یعنی شما اگر در جامعه آکادمیک بیاین بحث مطرح کنین که در تجارت ممکن است یک جانب ضرر کنه، زیاد علمی نیست. بحث اصول اولیه علم اقتصاد هم همین است که در تجارت نفع همه است، اما بستگی داره که چه کسی به چه میزانی نفع میبره. حالا ما با این مسئله موافق هستم که ممکن است کشور مهمانند هندوستان که یکی از غولهای آسیاست در اقتصاد، اونا نفع بیشتر ببرن. پاکستان هم یک جایگاه بالاخره در آسیا برای خودش داره، اینا ممکن است نفع بیشتر ببرن. اما این حرف الزاماً به این معنا نیست که افغانستان از برگزاری چنین نمایشگاه‌های نفع نمی‌برن. افغانستان به مقیاس اقتصادش، نظر به حجم اقتصادش که همو بالای 22 میلیارد دلار آمریکایی در هر سال هست، بر همین مقیاس نفع می‌بره. چین نظر به اندازه اقتصاد خودش نفع می‌بره. ایالات متحده آمریکا به اندازه اقتصاد خودش نفع می‌بره. اما خلاصه کلام این هست که برگزاری نمایشگاه‌ها در هر صورت به نفع هم است، چون تسهیل کننده تجارت بیشتر میتونه در منطقه در کوتاه مدت و بلند مدت باشه. تشکر. صافی صاحب، کوس لگ عملی سره وګوري دا څه شی ستاسو نمایشګاو کې د افغانستان تولیدی یو دوران دی کوي ننداري ته، یا د افغانستان په دننه کې، یا مثلا په بهر کې مارکیټ پیدا کړی دا، یعنی لیولته ورته شته؟ زه تاسو تیر کال چې په ننګرهار او په کابل او په هرات کې په مزار شریف کې نمایشګاګانې جوړې شوې، په دغه باندې یعنی اکثر از موږ عام ولس به چې راځو د خپل تولیدات به لیدل، دوی ته فکر پیدا کړي، یو احساس پیدا کړي. ان ډیر خلک تصور نه کوي دا شی دی په افغانستان کې جوړ شي. همداسې خبره وایي، یعنی تر اوسه موږ او سکال په دې باندې موږ کار کوو چې باید ټول عام ولس د خپل داخلي تولیداتو نه خبر شي. موږ همدغه پلان دی چې باید په ټولو ولایتو کې نمایشګاګانې جوړ شي، ځکه خلکو سره ملي احساس دی. بالکل. چې هغه یو شی افغانۍ وګوري او چې داسې ما په افغانستان کې تولیدیږي او زه دې نه یم خبر. زمونږ زنانه یعنی راغلی وی په زمونږ نمایشګاه کې ګرځیدلې، نو د زنانه پرتګان چې په جلال آباد کې جوړ د افتخار لپاره بدوی قیمت اخیستل، او دا په خپل سرونو باندې اچول، او چې زه په دې افتخار کوم چې زه په خپل سر باندې افغانی پوره نه لرم، صادر لرم. زمونږ رئیس جمهور راغی، هغه ته مونږ یو پټو ورک، هغه پیسې راوستلې ورکړې چې زه باید د پیسې ورکم، ځکه دا افغان دی او زه په دې افتخار کوم. د هغه لپاره کالی ورکړ شو، د هغه لپاره بوټان، دغه ټول سیستم کې یعنی خلکو سره یو احساس پیدا کیږي. دا خو د داخل خبره ده. په خارج کې په همدې پلان کې چې نږدې ورځ کې به مونږ د جناب محترم رئیس جمهور سره وګورو، مونږ غوښتنه د وزارت خارجه نه چې هغه نمایندگان چې اتوشه تجارتی کې د افغانستان د تجارت نمایندګي کې اولته د دوی مسولیت لري، څنګه کولای شي چې په دغه په هر مملکت کې چې مونږه سفارت لرو او باغز کې نمایندگان لرو د وزارت تجارت او د خارجانه معرفي شي او باغز کې مسولیت لري، چې حالت څنګه مارکیټینګ دوی کولای شي. زموږ وظیفه دا ده زموږ غوښتنه دا وجه ده باید ټول یو رش په افغانستان کې باید ټریننګ شي. په دیارلس تیرو دیارلسو کلونو کې مونږه صرف په امنیت او په سیاست ارتباطاتو کار کوو، خو ولې په هغې کې نه امنیت راغی او نه هم په آخر کې خلکو سره سیاسي حالات هم خراب شو. په نوي حکومت اوله پالیسي ده چې تر څو مونږه اقتصادي سیاست ونه لرو هیڅ وخت په نورو سیاستونو کې نشي کامیابېدلی. نو همدا لحاظ دی چې په اقتصاد به کار کوو. په اقتصاد چې کار کوو ټول هغه مسولین به راغواړي، په دغه ځای کې به یې ټریننګ کوي، د دوی نه به امتحانونه اخلي چې دا څه رقم کولی شي مارکیټینګ وکړي، څه رقم ارتباطات جوړ کړي، کالته په هغه جرمني کې یا په نورو اکثره دنیا کې نمایشګاوي چې زمونږه تولیدات دوی ته سیستم جوړ کړي چې دوی خپل تولیدات وي سیاحت نمایش ته کړي او خلک راشي د هغې نه وګوري. صنایع دستي ده، زعفران دي، د ده په خوا کې قالینې دي، اکثره قالینو والا چې دي زموږ سره کښېني، هغوی موږ نه شو کولی چې هر مملکت بغیر د څو مملکتونو نه لاړ شو او هغې ځای کې شرکت وکړو. په دې د زعفرانو د قالینو د انارو دپاره داسې موږ صب د خبرونو کې راځي چې مارکیټ لري او ډېرې لیواله دي ورته، دغه نور توکي چې د افغانستان نړیوالو نندارتونونو کې وړاندې کېږي، بیا اړیکې نیول کېږي د افغان پانګوالو سره، صنعتکارانو سره، دا شی دوی ته ورولېږي تر څو چې موږ په افغانستان کې ترانسپورټ مشکل حل نه کړو.
هیڅ وخت نه حل کیږي. ترانسپورت کې یو د اړخ د چین سره زمونږ د نوې سیستم برابرۍ چې قراردادونه ورسره شو، د هندستان سره چې هغه د چای بهر سیستم باندې تقریبا 1500 سرمایه ګذاري په بدی لین باندې کار کوي، باید موږ 100 میلیون ډالر سره دغه سیده د تاجکستان او آسیا مهنته په د باندې رئیس جمهور یې په دې ټولو برخو کې ترانسپورت باندې چې کار ولې کې هیڅ وخت مونږ ښکوله چې په وخت او زمان چاته مال ورکو. ګوري چین ولې کامیاب دی، چین ته وایي دا غزنه که ماشینه خلی که تولید خلی که هر څه خلی، هغه ته وایي لوډینګ دی په دغه ورځ دی او په دغه ورځ کې تاسو بندر ته درسی که په وچلارې به په دومره ورځ کې درسی او که په سمندر باندې وړي دومره، نو هغه شخص چې څوک یې اخستون کې هغه مطمئن دی. ولی افغان هغه ته اطمینان نشي ورکولی چې زه تاسو ته پاکستان د لارې دومره مال در باندې خرڅوم او په دومره ورځ کې به تاسو درسیږي. په دغه ترانسپورت کې زموږ مشکلات دي که دا حل شي انشاءالله خپله صحیح په دې دویمه برخه د خپرونه کې به په دې د مشخص د هندوستان او د افغانستان په اقتصادي او تجارتي او دغه د پانګونې په اړیکو باندې وغږیږو. فخري صاحب، مثلا صنایع دستی افغانستان سابق بسیار مشهور بود، خصوصا هندوستان یکی از مارکیټای میوه تازه و خشک و می صنایع دستی افغانستان شمرده میشد. چقدر می روابط تبادله بین هند و افغانستان بیشتر شده؟ نمی ده سال گذشته اگر ما شما ببینیم مثلا یک وقت تجارت با کدام سطح بود؟ حالا با هندوستان مثلا سالانه چقدر تجارت داریم؟ خب اقداماتی که در جریان 13 سال گذشته مشخصا از طرف کشور هندوستان روی دست گرفته شده با مقیاس اقدامات که از طرف حکومت افغانستان روی دست گرفته شده بیشتر هست. یعنی هندوستان جدی‌تر علاقمند است نسبت به بلند رفتن حجم مبادلات تجاری میان افغانستان و هندوستان. امروز هم اگر ما به این مقیاس با کشور هندوستان تجارت داریم، این بیشتر ناشی از عملکرد دولت هندوستان بوده تا بیاییم افتخاری را بیاییم بزنیم به حساب دولت افغانستان. اگر بخوایم صادقانه روی همچین مسئله صحبت کرده باشیم، تخفیف های که برای کالاهای صادراتی افغانستان از طرف کشور هندوستان در نظر گرفته شده و تا حالا هم پابرجا هست، یکی از دلایل اصلی رشد مقیاس صادرات افغانستان به کشور هندوستان به حساب میره. و امروز اگر شما بخواید در کمک های توسعه‌ای جهانی به عنوان یکی از بهترین نمونه های کمک توسعه‌ای صحبت کنین، همین هست که شما کشور همانند افغانستان را از طریق تخفیف های تعرفوی برای کالاهای صادراتیشان کمک کرده باشین. و این بهترین نحو کمک به کشور همانند افغانستان هست که از طرف هندوستان روی دست گرفته شده، استفاده شده از این تخفیف تعرفات. ما میخواییم بگوییم که اگر شما به نمودار مقیاس تجارت میان افغانستان و هندوستان در 13 سال گذشته نگاه کنین، یک سیر سعودی سری را میپیماید. هندوستانی که در فهرست کشورهای شریک تجاری افغانستان اصلا جایگاهی نداشت، امروز در جمع 10 کشوری هست، در جمع 10 کشوری هست که افغانستان بیشترین مبادلات تجاری را با او دارد. یعنی قبلا ما شاهد چنین وضعیتی را، البته بعد از 5 کشور میاد، بعد از ایران، امارات متحده عربی، چین، ترکمنستان و پاکستان، بعد نوبت هند و بقیه کشورها میاد. یعنی در میتونیم بگیم که ششمین شریک تجارتی برای افغانستان میتونه هندوستان به حساب بیایه. و افغانستان هم در یک حد معین تانسته از این تخفیف های تعرفوی به نفع صادرات افغانستان استفاده کنه. ما میتونم مشخصا از رشد مقدار صادرات انار افغانستان که خیلی ها در هند پرطرفدار هست صحبت کنم و این میتونه یک گام نیک باشه، به خاطری که ما به سمت میکانیزه شدن تولید کشاورزی و تولید میوه‌جات به افغانستان بریم. و همش از راه ترانسپورت هوایی صورت میگیره، زمینی ماست. همین کالاهای مشخص که میتونم بیشتر روی انار تاکید کنم، اینا حالا هم از طریق زمینی به کشور هندوستان صادر میشه، هرچند مشکلات جدی در این زمینه از طرف پاکستان هم مورد خلق شده، اما با وصف آن هم بنابر تخفیف های تعرفوی که از طرف کشور هندوستان برای کالاهای صادراتی افغانستان در نظر گرفته شده، هنوز هم برای تاجر صادر کننده از افغانستان و تاجر وارد کننده از هندوستان مقرون به صرفه هست و یک سود قابل ملاحظه نصیبشان می سازه و هنوز هم یک مارکت پر رونق به حساب میاد. منان ډیر زیات فخری صاحب یو لنډه دمل روپ دویم برخه کې وبدي ډیر وغږی ګوسید هندوستان دی افغانستان لپاره سید ډیر مارکت لري، نور بغیر لدی سل مارکت نه ګټه پورته شي دی افغانستان دی توکو لپاره لکه تازه میوه وچې میوه د نور شانس تولیدي لهنه نور څه ګټه خسته، خصوصا د پنګونې په برخه کې او د صنعت په برخه کې دوی شریک دی سی په فابریکو کې کنه دی د مینو ورسته په دې باس کوو.